ټول یاران دوستان ارګه ارګه تطانی والا دونا سال غلې کړه او دونا وخت والا په مونږ باندې جاوید جان ته و سکور جاوید دوستان ټول جاوید اندر سره سپورټ کوي یو ځانډي والا نه پخري کړه غلا سره وو نن ډاکټر اپرېنې لري میچ ته ګټو ګټي اذن ما باندې دا وتل بالکل فوزیا والا ته څنګه ته ژوند دی او ردلې می دی ایډی دی ورور جوړی وای هغه طالبانو ډی تکړه ک ژوندای خپل ویلاړې بیرته امارات سره د چی وکړل وای هغه ځان ته جنرال مبین ځان یو ځمل ګرو خبرې دوستان اویا کسان استي خپل شمس کې دی شم په نوم دی ایډی جوړ کړې ډیر مننه هر شمس خو ډیر خپل شمس راخلم د دینه بعد کې خلک خو ډیر رجبا جبه دي تا ویډیو م راغله چې ژوندایم خو یې مونږ ولا مونږ دې بعد خو مارا ټول دا فکړې به ستا ته مو کې سید ساجد دوه کوم خو راغله ټول یو ځاڼې ولانو 50 کسان ټول یو ځای په شریکا رچ روغه او نو سپورټ اړیناس گایز سپورټ بیا ستان بسیار اړیناس جوړ به ته وطن ته لاړې او بیا کې څه حالونه دي بیا دې دریا غنګ دې پښتیا پډا کې او بیا دې دریا غنګ دې پښتیا پډا کې ډز ډز دوستانو یو منټ پاتې د اخري دوستانو یو بل منټ پاتې ماشاءالله همونه سپورټ کوي Look at this snap in Lucy wala ke snap ko tara se jave jan score ta di ugara wala ke da score pe table ke dar ta kade ho che bhai lo dala me zabardast score jave wala da ko imam na mai da yaar zindabad di wala lage che der man na ro der sa ta man na ار کې او دبل جاوید څنګه مې مام جاوید جان د تستا خو جاوید ملنګ دغه جاوید جان د زبردست دوستانو جاوید ملنګ سره دماغ سکور هغه کوي